دا بونیر په مرکزی بازار سواړی کې په مردان روډ باندې د چنار پل او شمه هوټل سره نږدې د بختیار بیپ اینڈ مټن گوشت پرانسته شوې ده. د غوښو په دې شاپ سنټر کې به د وړو څارو هر قسم غوښو نه علاوه د شنکر چارسدا تخبه شاهبازګړه کې کار کوونکي د مشهورو کاریګرو د لاس خوندور ذایقهدار چپلی کباب خو میلاویدلی شي. دا کیمرامین ملک دان سره شوکت بونیری ویسا بونیر. چلاتی بیا بیا برازی ولی چې موږ مور او بلار دوا غویو او د یارانو دوستانو دواله سره را نن چلات چې څه خدمت خدمت یې موږ کوو او کباب یو خامخات یو د الله استعمال کې نو بیا و پتو کباب چې یو بتا ہوتا د نور هلکو نه په پرخ باندې ملاویږي دغه د موږ تازه وخري او د کچا وخري نو ان شاء الله چې یو دلم تاسو خو نه تاسو په حال بونیر کې برازی کباب نه یو پیر و راشه ان شاء الله چې یو دل الله شتا سوخره او یې مردان روډ باندې او دغه سواله نه چرادی د ټرکونو را اخیری اډر دغه ځای کې شمه هوټل لې په دغه کې مونږ ځان لې او ټیپ لو کړی دا نو مهرباني به وای چې او پیرا راشه ان شاء الله بیا به بل خوانه ځای کې خیری او خپل غوښه بلته ان شاء الله ملاویږي خپل کوشش کوم دا ویږي.